بسم الله الرحمن الرحیم د شرق ګلوبل تلویزیون ډیر قدرمن لیدونکو اوردونکو السلام علیکم په دې هله چې روغ جوړ خوشاله اوسئ کال اوسئ د نن خبرو خبرونه دا په خبرونو کې ارتزه مارشال حلیم کله کوم دوستانو په نن خبرونو کې بیا هم هڅه کوو په یو مهمه مسله باندې چې البته هغه د ټاپي د پروژې پایله او اهمیت ده. ټاپي هغه پروژه ده چې په سیمه کې د افغانستان په شمول ترکمنستان او هندوستان او پاکستان لپاره یو مهمه پروژه ګڼل کیږي. په دغه پروژه کې تقریبا 3 میلیارد متر مکعب غاز ترکمنستان څخه د افغانستان لاري ګاونډي پاکستان او هند ته لیږدول کیږي. په شرایط کې د افغانستان په شمول پاکستان او هند هغه هیوادونه دي چې په انرژي کې ډېر زیات سره د انرژي برخه هم د بریښنا او هم د ګازو برخه ډېر خلک یې ننګونو مشکلات سره مخ دي. همداراز یواز دانه ده چې دغه پروژه به په اقتصادي لحاظ افغانستان په شمول سیمې هیوادونو ته ګټه ورسوي. ویل کیږي دا چې دغه پروژه به په سیاسي لحاظ باندې د اړیکو په ټینګولو کې د هیوادونو ترمنځ کومې اختلافات چې دي هغه به هم له منځه یوسي. پاکستان افغانستان او هندستان هغه هیوادونه ده چې له اوږدې مودې راهیسې سیاسي ناندرۍ مخکې لري. خصوصا د پاکستان او هندستان ترمنځ سیاسي ناندرۍ له پخوا تاریخي دي او همدارنګه اوسمهال کې د افغانستان او پاکستان ترمنځ هم سیاسي ناندرۍ زور اخیستی دی. پاکستان بېلابېل تورونه پورې کوي چې افغانستان خاوره د هغوی مقابل کې استعمالیږي. دا چې دغه اقتصادي پروژه پیل شوه او نن یې له خمرغه کارونه افغانستان افتا کیږي او ترکمنستان خپله برخه کارونه تمام کړي دي. په همدې بحث کوو چې دغه پروژه به تر کومه حده پورې په سیاسي لحاظ باندې همدارنګه په اقتصادي لحاظ باندې د سیمې د هیوادونو لپاره ارزښت لري او تر کومه حده پورې کولی شي چې د دواړو هیوادونو د پاکستان افغانستان همدارنګه د هندوستان او پاکستان اړیکې ښه طرف ته بوځي. همدغه مسایلو بحث کوو. بحث کې راسره درانو قدرمن میلمن لري ښاغلی اجمل وزیري د چارو ښوونکي ټولنیز فعال همدارنګه ښاغلی استاد فیولا خالد د سیاسي چارو ښوونکي دواړو تسلیم شو. تسلیم شو خیر استاسي وزیري صاحب پهل کې به تاسو راسره د پروژې اقتصادي ارزښت لږ بحث ولري. دغه پروژه به د افغانستان لپاره په ځانګړې توګه څومره اقتصادي ارزښت ولري؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. امین صاحب تاسو او مسلم استاد او د شرط تلویزیون کارکوونکو ته او د اوریدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ماشاء الله محترمه دا یو د افغانستان لپاره ډیر لوی زیری دی او ډیر ښایسته اقدام شوی دی چې د افغانستان ولسونه او د افغانستان اقتصاد د افغانستان هغه ستونزې چې څنګه ګرافي جګ د صنعت د دغې پروژې سبې دغه ګراف د بیروزګارۍ او دلته ډېر ځوانان چې بیروزګاره دي. اولین خبره خو دا ده چې دا به پکې مصروفه وي. بل دلته عایدات لري، دلته هغه عایدات لري چې دلته څو میلیونه چې موږ ته به دا راځي. دا یوه بېله یوه د خوشحالۍ زیره دی. همدارنګه تا چې لکه تا د هند او د پاکستان په شمول چې د درې واړه هېواد دایمي سره په ټکر کې دي، لکه افغانستان او پاکستان او پاکستان او هند سره په ټکر کې دي، دا یو پروژه ګمان کوم چې د درې واړو هېوادو په کې ګټه ده او دې کې ګټې همدلې دي درې واړو هېوادو. نو ګمان کوم چې تر ډېره کچه پورې به دغه موضوع سیاسي نه شي. په دې چې دې کې د پاکستان هم ګټه ده، د هند هم پکې ګټه ده. هغه کوم چې سیاسي مشکلې او ستونزې لري دا ګمان کوم چې دوی په خپل ځای باندې سره پرېښي وي او پاتې به وي او دغه پروژه به ډېره ښه تکمیلېږي او سرته برسېږي. خصوصا دلته په خپلو افغانانو باندې د خپلو مشرانو نه زړه له تله مننه کوم چې دغه کې ګامونه اخیستي. ملا صاحب برادر چې دې کې ډېره همکاري کړې ده، ډېرې هلې ځلې کړې دي. دا واقعا د ستایلو وړ ده چې طالبانو اماراتو تر اوسه داسې یو لاسته راوړنه راوړله چې په دې شلو کالو کې موږ نه وره وړي او په دې حالاتو کې په داسې اقتصادي وخت کې او په داسې یو نظام او په دومره بیروزګارۍ کې او دومره یو څه چې موږ د ستونزو سره مشکلاتو سره مخامخ یو او په داسې یو اساس وخت کې دغه پروژه افغانستان ته راداخل شو، نو دا ډېره د خوشحالۍ او د فخر او د افتخار ځای دی. د دې امارات دپاره، د خپل د افغانستان د ولسونو دپاره د فخر ځای دی. واقعا که چېرته افغانان ټول همدغسې په اتفاق او اتحاد او په یووالي باندې ټینګار وکړي، همدغسې د خپل نظام ملاتړ همدغسې وکړي، همدغسې حمایه وکړي، نو انشاءالله همدغسې پروژې به همداسې افغانستان ته ډېر څه شته دی چې کیږي. او خو دلته بعضې مسایل داسې دي چې هغه یو څه سیاسي تړاو لري. هغه سیاسي تړاو چې کوم لري دا پروژې ځنډېدلې دي. بعضې هغه مسایل چې هغه زمونږ افغانان رهبران چې دي هغه د یو ملک یو چا پرې تړلي دي. هغه یوازینی غواړي چې زمونږ ملک د پرمختګ ته لاړ نه شي. کینی دغه پروژه په دې تیر وخت کې هم دا پلی کېدله او هدف ته رسېدله، خو چې نن تر دې وخته پورې راورسېده او دا مسله تر دې وخته پورې دا یو پروژه هر وخت لپاره افغانستان کې هره پروژه هر سیستم چې کله منځ ته راغلی د افغانستان د وادۍ لپاره هغه یو سیاسي ښکار شوې ده.
هغه هغه سیاسي ښکار شوی ده چې دلته په افغانستان کې که موږ تاسو د تېرو د څو دولته چې موږ په مخ کې دا چپه شو دلته یوازینی مشکل زموږ یوازینی په خپل افغانانو کې دی چې زه یو هیواد په غېږ کې نیولی یم بل بل هیواد په غېږ کې نیولی دی دلته مشکل یوازینی په همدغه ځای کې ستونزه جوړه شوې کې افغانستان د عیسایي یو زړه دی دلته نړۍ ټول افغانستان ته متوجه ده که چېرته واقعا د افغانان په دې باندې پوه شي چې موږ د خپل ملک او د خپل نظام حمایه وکړو نو زموږ ملک به ډېر زر پرمختګ وکړي ولې زموږ افغانستان کې ډېر هغه څه شته چې د افغانستان په خپله بسی نه پکوي یعنی هغه څه موږ لرو چې د موږ هره تیږه د موږ هر کاڼی د موږ هره بوټی دا قیمت لري تاسو وګورئ چې زه یو عادي بوټي به ته وښیئ چې دغه بوټي ځي زموږ نورو هیوادو کې پرول کیږي او هغې نه دوا جوړیږي او بېرته به افغانستان ته راواردیږي او زموږ په افغانستان کې په مریضانو باندې خرڅیږي تاسو وګورئ چې همدا هند ته ځي د زموږ دواګانې نورو هیوادو له څي نورو هغه له څي همدغه شوکانې وګوره همدغسې تیږې وګوره چې کومې تیږې دي چې موږ دا زغال وګوره دغه هغه څه دي چې د افغانستان بسی نه پکېږي که چېرته واقعا زموږ مشران لکه څنګه چې اسلامي امارات په واقعیت قدم اخیستی دی او په اخلاص باندې د افغانستان د خاورې د ولس لپاره که دا همداسې دوام ولري او دلته همدغه ولسونه ملاتړ او حمایه وکړي او همدغه ولسونه خپله په دې باندې پوه شي چې نور هیوادونه نه راځي زموږ ته ملک نه جوړوي زموږ وطن نه جوړوي او دا وطن موږ په خپله به جوړ کړو نو دغه افغانستان به ډېر څه مخته لاړ شي دا صحیح ده چې د اقتصادي ستونزې به دلته موږ مشکلات لرو شته دی دا په سلو کې 90% دا مشکلات شته چې موږ اقتصادي مشکلات سره مخامخ یو ټول افغانستان مخامخ دی خو تاسو وګورئ چې نړۍ کې هم همداسې یو څه اندازه مشکلات شته په نورو هیوادو کې هم همداسې مشکلات شته خو هغو څه شی دی هغو دغه خپل ولسونه یې همت کوي هغه ولسونه چې زموږ ولسونه همت په دې نه کوي چې هغه د 500 روپۍ باندې موږ ډېر زر خرڅېږو زه په د افغانانو خپل ولس باندې دغه کوم چې به ډېر کم به شي باندې تاسو ځان ولې خرڅوئ خپل ملک ولې ورانوئ خپل وطن ولې ورانوئ خپل نظام ولې ورانوئ همدغه نظام په ورانوو کې زموږ څومره تاوان وکړي همدغه نظام وران شي څومره تاوان موږ وکړي که دغه نظام وران شي موږ له څومره تاوان رسوي دا هغه څه دي چې بدبختي فکر او ذلیله همدغه ولس کېږي او دا ولس همدا ولس یې غواړي چې دا نظام د خپونه غورځوي نه همدغه افغانان د لور ویښ شي اندا افغانان د لور جګ شي د خپل نظام ملاتړ دی وکړي د خپل وطن د خپل شتمنۍ د خپل د خاورې د خپل ملک نه دفاع وکړي د خپل مټ دی ربړ وي خپل وطن دی جوړ کړي تاسو وګورئ که دا پاکستان یا ایران ته یا لور هیوادو ته خو دا نزدي هیوادونه به وښیي چې نور اروپا او دا امریکا و پرېګورو خو تاسو وګورئ که چېرته زموږ د پاکستان هیواد په هره کوڅه کې وګورئ چې یو د کور مخې ته یو د ساده د اطرافي خبره به وکړمه چې یو حریم د دیوال پاتې کېږي یو لختي ته ویلې ته هغې ځای کې هم دغه د کور والا یو چمن ګل کرلی دی که چېرته زموږ د هیوادوال همدغسې کار وکړي چې همدا شروال منیغاښ کوو چې همدغسې وکیلي ګذران روغواړي چې دغه کوڅو کې همدغه شی وکړي چې کوم حریم پاتې دی د دیوال تر څنګه او د لختي تر منځ همدغه چمنو یو ګل وکړي همدغه اروپا ده اروپا کې نور شی جوړ دی خو سړک یې جوړ دی که نه اروپا کې ښه موټر دی دلته د ښه موټر نه ښه موټر شته د سړکو نه ښه سړک لرو د اوبو نه ښه اوبه لرو که موږ چېرته واقعیت د خپلو اوبو نه د خپل شتمنۍ نه استفاده وکړو زموږ افغانستان برق له زه ته وایمه چې موږ به نورو هیوادو ته ورکړو نورو ګاونډي هیوادو ته به برق ورکوو همدغه د ګاز پروژه چې څومره ګاز موږ ته دا تولیدیږي او موږ ته راکول کیږي دا څومره یو یو خوشحالۍ زیری دی څومره یو ښه زیری دی چې د افغانستان کې ګاز په ډېر کم ریټ باندې به موږ ته تمامیږي بلکې د پاکستان نه به موږ ته ښه په دې ریټ تمامیږي د پاکستان نه پاکستان به د هند نه په ښه ریټ تمامیږي دا پروژه چې ده د درې وړ هیوادو باندې په ګټه باندې ده دا د اقتصادي د ولس اوس تاسو وګورئ پاکستان کې د ګاز ګراف جګیږي یو کیلو په 300 په 250 په 300 350 روپۍ یو کیلو ګاز وي همدغسې په مشکلاتو ستونزو سره کورنۍ فامیل چې کوم په کور کې ګاز لري هغه یوه ورځ وي یوه ورځ نه وي دا هغه مشکلات دي چې دغه د پاکستان ستونزې به ورسره حل شي د هند ستونزې هم ورسره حل کیږي او زمونږ د افغانستان داخل هم ستونزې ورسره حل کیږي که وزیر صاحب هم تاسو راځو استاد محترم تاسو راځم په ټوله کې وزیر صاحب د پروژې اقتصادي اړخ باندې لږ بحث وکړو پروژه تقریبا افغانستان ته عملا 15 میلیارد متره مکعب ګاز ورکول کیږي همدارنګه تقریبا
میلیون ډالر به ترانزیت لارې په کال کې افغانستان ته ورکول کېږي. غواړم په سیاسي اړخ استاد تاسو سره بحث ولرئ. ما مقدمه کې هم دا خبره وکړه، د پروژې اقتصادي اړخ سره سره سیاسي مسلې ډېر مهم دي. تقریبا 2015 کې دغه پروژه پرانیستل شوه، خو متاسفانه د مختلفو دلایلو چې په هغه کې امنیتي دلایل ډېر مهم دلایلو چې لا هم دغه پروژه همداسې نیمګړې پاتې وه، اوس له همغه چې امنیتي برخه کې پرمختګونه شوي دي، اوس دغه پروژه پرانیستل کېږي. په ټوله کې په سیاسي لحاظ دغه پروژه څومره مهم ارزوي تاسو د سیمې د هیوادونو ترمنځ اړیکو دپاره؟ بسم الله الرحمن الرحیم. حلیمی صاحب، تاسو محترم وزیر صاحب او د شرق ګلوبل تلویزیون ټولو درنو لیدونکو ته سلامونه. حلیمی صاحب محترم، کامیاب حکومتونه هغه دي چې خپل ولس ته، خپل ملت ته په ښه شکل خدمات وړاندې کړي، هغوی په غېږ کې ونیسي او کاري فرصتونه ورته برابر کړي، او پرې نه ږدي چې د خپل ولس، د خپل ملت بچي واخلي او د نورو هیوادونو په جوړېدا او د هغوی په آبادۍ کې د دوی انرژي مصرف شي. دغه حکومتونه هم پایدار وي، هم دوامدار وي، هم ولسي ملاتړ لري، هم چې دی نړیوال ملاتړ لري، او هم چې دی د دوی هغه خبرې یا د دوی سیاست په بهر کې په ډېر ښه شکل باندې چې دی تطبیقېدلی شي. ځکه هر حکومت چې په کورنۍ سیاست کې څومره کامیاب وي، دا کورنۍ سیاست ده چې په بهر کې به بهرنۍ سیاست د یو حکومت په هماغه شکل مخې ته وړي. د ټاپي پروژه لومړی ټول ولس ته مبارکي وایم، خپلوار سره چې دغه یو ستره پروژه چې افغانستان لپاره حیاتي ارزښت لري او دا به د افغانستان د خلکو په اقتصادي برخه کې ستونزې حل کړي. د دې د کارونو، البته د افغانستان د برخې د کارونو د پیل مبارکي ورته وایم. خدای دې وکړي چې څنګه پیل شو، الله تعالی دې په خیر دغه کارونه سرته ورسوي، تر څو له دغې سترې پروژې څخه ټول افغانان چې دی هغه مستفید شي او د دې استفاده وکړي. په سیاسي لحاظ خو د اسلامي امارت په بهرني سیاست کې دا ډیره لویه لاسته راوړنه ده چې وایي کولی شو د سیمې هیوادونو ته، هغه هیوادونو ته چې عملا د افغانستان سره په ځینو برخو کې په سیاسي او نظامي لحاظ باندې مخالفت لري یا په نظري او مذهبي لحاظ باندې، هغه هیوادونه دې ته قانع کړ، دوی ته قناعت ورکړ چې دوی باید په افغانستان کې د دغه پروژې د تطبیق لپاره، د دغه پروژې د سرته رسولو لپاره دوی اقدام وکړي. ځکه ټاپي هغه پروژه وه چې په 2015 میلادي کال کې هغه وخت چې په افغانستان د اشرف غني حکومت و دغه پروژه افتتاح شوې وه، چې چارې به لومړی د ترکمنستان نه شروع کیږي او بیا به ورو ورو تر هندوستانه پورې دغه پایپ لاین ورسره خوا کې د اوسنې پټلۍ او ځینې نورې به کارونه دي چې دا به سرته رسیږي. خو متاسفانه په افغانستان کې چې د 2015 کال نه بیا تر 2020 کال پورې شدیده جګړه وه، او هغه سیمې چې دغه پایپ لاین ور باندې تیریږي نو تقریبا ډیره برخه انعام نه وه. نو هیڅ یو هیواد د تزرندخه کولو چې راشي او په دغه برخه کې کار وکړي، اقدام وکړي، خو په هغه امنیتي لحاظ باندې دغه پروژې مشکل چې دغه حل شو په 2020 کال کې، خو ولې په سیاسي لحاظ باندې هیوادونه دوی ډار درلود، دوی چې دا یو ډول ویره درلود، لکه که چېرته د افغانستان کې کورنۍ جګړه پیل کیږي یا د طالبانو سره د افغانستان د تیر حکومت جګړه زور اخلي یا نور مخالفتونه او مقاومتونه او جمعي په افغانستان کې رامنځته کیږي، نو د دوی دغه ډیر مصرف چې دوی اوس په دغه پروژه باندې کوي دا به بې معنا او بې فایدې به وي. خو اسلامي امارت دا ژبه پیدا کړه چې دغه هیوادونو ته قناعت ورکړي، دوی راولي، دوی په دې باندې راضي کړي چې په افغانستان کې شرایط برابر دي، په امنیتي لحاظ باندې د دوی دغه پروژې د سرته رسیدو او د دوی د ټولو امکاناتو چې پکې به ترینه استفاده کیږي د دوی د ساتنې تضمین به ورته ورکړي. نو خوشبختانه چې دغه لاسته راوړنه دوی لري. د دې تر څنګ د افغانستان په بهرني سیاست باندې دغه پروژې بل اغېز دا وي چې طالبان به ثابته کړي نړۍ ته چې دوی سره د دې چې د جنگ خلک ولې د سیاست خلک هم دي، د قلم خلک هم دي، دوی اقتصاد خلک هم دي، او دای عملا نړۍ ته د نن ورو خوده چې په هرات کې دغه پروژې افتتاح وشول. بل دا چې په رسمیت پیژندنه کې به افغانستان لپاره یا د رسمیت پیژندنې لپاره چې افغانستان ضرورت لري، شاید په دغه برخه کې افغانستان ته اسانتیا برابر کړي او څنګه چې دغه هیوادونو په دې برخه کې قناعت ورکړلی شنو، شاید چې په لنډ وخت کې د ځینو نورو هیوادونو سره به دغه اړه خبرې وشي، او ورو ورو افغانستان اوسنی حکومت چې دی ځان د رسمیت پیژندنې تر پړاو ورسوي، او هغه څه چې تقریبا درې کلونه ورته اوسنی حکومت انتظار بسي چې دغه څه شي براشي چې د اوسنی حکومت سره د ټولې نړۍ تعامل وي او د ټولې نړۍ سره دوی راشي درشه ولري. خو
د ټولو مسایلو حل هغه په خبرو اترو کیږي، په مذاکراتو باندې کیږي، په ډیالوګ باندې کیږي. تر اوسه پورې د نړۍ په تاریخ کې یو جګړه هم چې دا هغه د ټوپک او د توري په هغه باندې پایته نه رسیدلې. د هرې جګړې او د هرې شخړې او ناندرې تر شا او د دې څخه وروسته بیا چې مذاکرات شوي دي او بلاخره یو پایلې ته خلک رسیدلي دي او هغه شخړې له منځه وړي ده. ځکه ګوري جګړه چې دا جګړه جوړوي، جګړه پیښي. کله چې په یو ملک کې جګړه وي، هغه جګړه که چېرته مهار نه شي، په وخت سره یې غم ونه خوړل شي، همدغه جګړه ده چې وروسته بیا جګړې زیږوي او بلاخره په دایمي ډول باندې یا په میراثي ډول باندې په هغه هېواد کې چې ده بیا جګړې رامنځته کیږي. چې ښه مثال یې افغانستان دی. ګوري که چېرته په 1950 کال کې په افغانستان کې د شاهي حکومت باندې کودتا نه وای شوی، نو د دې نظام نه وای چپه شوی، نو په پرله پسې توګه به تر 15 پورې حکومتونه تر 2020 کال پورې په افغانستان کې نه چپه کېدلی. خو مهمه خبره دا ده چې اوس طالبان باید د دغه هیوادونو سره چې څنګه په دغه برخه کې هوکړې ته ورسېدل، ځینې مسایل دوی په سیاسي برخه یا په سیاسي برخه کې چې دوی نیمګړتیاوې لري یا په کومه برخه کې چې دوی دریځي سخت دی، باید هم د ولس د خلکو سره هم د نړیوالو سره په دې کې نرمښت وکړي تر څو افغانستان په ځان باندې بسیا شي. دغسې پروژې، دغسې سترې پروژې کولای شي چې افغانستان په خپلو پښو ودري او د افغانانو په نس کې خپله ډوډۍ پیدا شي او د افغانانو پر اوږه باندې خپل ټوپک ووسي، بیا نو د افغانانو په ژبه خپله خبره راتللی شي، بیا د افغانانو دریځ به دریځ وي، بیا به د افغانستان په نامه هیواد او د افغان په نامه چې حکومت هر څوک چې په دې حکومت کې وي، هغه به د نړۍ په سیاسي مسایلو کې، د نړۍ په نورو مسایلو کې به چې ده د دوی هغه غږ اورېدل کیږي، د دوی نظر به پکې اورېدل کیږي. په دغسې حالت کې چې موږ پکې اوس قرار لرو، د دې څخه د وتلو یوازینۍ لاره همدا ده چې افغانستان په سیاسي برخه کې د نړۍ سره نږدې شي او د نړۍ سره چې دی د تعامل لار خپله کړي، په ځان ته یا په ځانځنۍ باندې هېڅکله حکومت نه کیږي او نه چې دی دغه حکومتونه ښه نتیجه لري. یوازې د یو څه وخت لپاره به چې دی شاید مشکلات ستونزې به وي، نه وي کېدای شي تېر د ټوپک او د کمچینې په زور باندې مهار کړي، کنټرول کړي، خو مګرم په دایمي ډول باندې د ستونزو د شخړو حل چې دی هغه په ټوپک نه کیږي یا په کمچینه نه کیږي، هغه په مذاکراتو کیږي، هغه چې دی په ډیالوګ باندې کیږي. هغه که داخلي ستونزې دي او هغه که خارجي ستونزې دي، د دواړو ستونزو حل اوسني حکومت ته دا فرصت ورغلی دی چې په دواړو برخو کې دوی پرمختګ وکړي. ځکه دوی د افغانستان په ټوله جغرافیه واکمن دي، په افغانستان کې یو واحد مرکزي واکمني ده، په افغانستان کې په هیڅ یو هیواد کې په یو لوشت خاورم د دوی په وړاندې مقاومت نشته دی، او نه د دوی په وړاندې باندې دغسې د یو نظامي جبهې د جوړېدو لپاره په افغانستان کې تر اوسه زمینه سازي شوې ده. خو مګرم که چېرته اوسنی حکومت نورم د ولس سره په هغه برخو کې چې ولس ضرورت لري، د ولس غوښتنې دي، د دوی څخه غواړي، یا د بهرنیانو سره په سیاسي لحاظ باندې ځینې مسایل دي که چېرته دا حل کړی شي، زه مطمئن یم چې اوسنی حکومت به نور هم قوي کیږي، به غفتلی کیږي، او هم هغه لاسته راوړنې او هغه څه چې موږ او تاسې ور د دې لپاره 50 کاله جګړه وکړه چې هغه د یو پاک او سپېڅلي اسلامي نظام حاکمول دي په دې خاوره باندې، د دغه ارمان چې بیا 50 کلونه ورته افغانانو انتظار کړی، خدای مکه هغه د غرمان د خاورو سره خاورې نشي، او هغه څه چې افغانانو غوښتل چې په افغانستان دي د افغانانو واکمني، افغانان دي پرې واکمني، هیڅ خارجي هیوادونه دي د استخباراتي په نوم باندې یا د نظامي او د حربي په نوم باندې په افغانستان کې نه اوسي. اما په نورو برخو کې زه فکر کوم چې افغانان د هیڅ یو چا سره مشکل نه لري، کولای شي د ټولې نړۍ خلک، د ټولې نړۍ سرمایدار خلک، د شرکتونو کمپنۍ خوندان کولای شي په افغانستان کې په مختلفو برخو کې پنګونه وکړي، تر څو اروپا او د نړۍ نور هیوادونه هم د افغانستان د مهاجرو له بوج څخه خلاص شي، او هم دغه ناورین شي په بشري برخه کې په افغانستان کې رامنځته شوی دی چې د دې یو مهمه برخه یې هغه د کاري فرصتونو نشتون او بیکاري ده چې ډیری افغانان له دغې برخې نه کړیږي. زه مطمئن یم چې په دغسې پروژو باندې او د دوی په اقتصادي برخه کې که دغسې پالیسي اوسنی حکومت چېرته ځان ته خپله کړي او په عملي ډول دوی سر ته ورسوي، اوسنۍ ستونزه چې په اقتصادي لحاظ ده په افغانستان کې
زه مطمئن یم چې په راتلونکي کې حل شي. نړۍ باندې کو حضرت بیا هم وزیر صاحب تاسو راځم یو څه چې ډېر زیات مهم دی، هغه تقریبا په نړیوال آباد بحث وکړو په سیاسي لحاظ دغه پروژې د خبرو په سر کې ما اشاره لرله، هغه دا چې د سیمې د هېوادونو تر منځ لام بې اعتمادي شته، په ځانګړې توګه د افغانستان او د پاکستان بحث کړی شي، پاکستان بې اعتماده ده، پاکستان اوس تور پورې کوي چې د افغانستان خاوره د هغوی مقابل کې استعمالېږي، د هغوی مخالفه ډله ټي ټي پي په افغانستان کې فعاله ده او افغان دولت باندې بیا فشارونه واردوي چې باید د خپلې خاورې څخه یې وباسي یا پر وړاندې اقداماتو کې. په ټوله کې دغسې پروژې ستاسو نظره څومره مؤثره تمامېږي او دغه اعتماد جوړونه څومره مهمه ده؟ که چېرته اعتماد موجود نه وي دغسې پروژې به څه اثر ولري او دغه پروژې به د بریا تر حده ورسیږي؟ نظام محترمه دلته خو ته وګوره چې دا 45 کاله کېږي چې په افغانستان کې د پاکستان لاسوهنه شته او په کوم څه قسم تورونه دي چې په افغانستان باندې نه لګېږي او کومې پروژې چې دي چې پاکستان په موږ باندې تصدیق کړي دي او په موږ باندې تکمیل کړي دي او په موږ یې استعمال کړي دي، مختلف ډولې هغه څه په موږ استعمال کړي دي او هغه ډولونه چې خلک یې غوږ کې نیولي او بېرته په موږ باندې استعمال کړي دي، نن چې بیا هم دا دعوه کوي چې په افغانستان کې دلته د افغانستان لږ څه پرمختګ روان دی، د اسلامي امارات واقعیت هغه مشران بعضې پکې دي چې هغه د افغانستان د ولس ته د خاورې ته د شتمنۍ ته ژمن خلک دي، واقعیت سره چې هغې د جملې نه به ملا صاحب برادر غني چې واقعیت د افغانستان راتلونکی بچی دی او چې واقعي د افغانستان ولس ته او د هېواد ته او د خپلو ځوانانو ته ډېر څه کړي دي او په دې نشت امکاناتو کې او په هغه څه کې چې هغه زموږ نړیوال تر اوسه پرې په رسمیت نه پېژني، بلکې موږ خپل ګاونډي مسلمان ورور په رسمیت نه پېژني، خو ده بیا هم خپلې هلې ځلې او خپل همت یې تر اوسه پرې د افغانستان ولس لپاره کړی دی. دلته رضوان احمد صاحب چې د پاکستان وایي چې پی ټی ټی دلته په افغانستان کې شتون لري او خودو تر اوسه پرې دا ثابت نه کړ چې دلته پی ټی ټی په افغانستان کې شته، کم ثبوت مهرباني دې وکړي په رسنۍ کې دوی ښکاره کړي چې پی ټی ټی مرکزونه په افغانستان په وزیر صاحب شته کنه شته، یو بل نه شته، بله یو مسله بې اعتمادي شته دلته راځم ستا خبرې ته. نو دلته تر اوسه پرې دغه ثبوت تر پاکستان تر اوسه پرې نه دی پیدا کړی، خو دلته پاکستان چې کله خپله ګټه وګوري دغه مسایل د افغانستان سره ایسته چي، ولې چې پاکستان یوازینی خپل ګټو ته ژمن دی چې په همدې افغانانو باندې د پاکستان رسېدلی دی او همدغه افغانانو باندې په پاکستان یو حد ته ورسېدو زموږ په سر باندې چې کومې پیسې او کوم ډالر اخیستي دي، نن همدغه پروژه د افغانستان د خاورې نه په همدې پاکستان ته تیریږي. نن د پاکستان په دې کې ډیره غټه ګټه ده او هیڅ وخت د پاکستان ون نه غواړي چې د افغانستان سره په دې کوم مشکل او کوم سیاسي تضاد پیدا کړي او نه د هند سره پیدا کړي، ولې چې دلته پاکستان یوازینی خپلې ګټې ته مهمې دي، یعنی پاکستان حکومت ته اولنی قدم خپل هېواد خپلې ګټې دي، بیا ورته دین او مذهب او نور دي که نه، دا د هغو شوار دی او دا په عمل کې ثابت کړی هم دی. دلته دغه موضوع چې زه څومره فکر کوم چې څومره موږ معلومات کړی دی د دو چې ملا صاحب برادر په لګیا وو، نو د پاکستان په خوښه باندې د هند په خوښه باندې د افغانستان د حکومت په خوښه باندې دغه پروژه انشاءالله تر نن افتتاح وشوه چې په هرات ولایت کې نن عمومي رخصت و چې چوټي وه چې د افتتاح دپاره دا یو خوشحالۍ زیری و چې دا یوازې د هرات خوشحالي نه وه، دا د ټول افغانستان خوشحالي ده، دا د ټول افغانستان ولسونو خوشحالي ده. نو زه تر څونه کچه پرې پوهېږم چې پاکستان به هیڅ صورت کې دغه مسله به تر پی ټی ټی او تر نورو مسایلو پرې ونه تړل شي او نه به تړل کېږي او نه د هند سره دغه موضوع تړل کېږي و جوړه شي، که چیرته یو څه پیدا شي چې دغه پروژه که پاکستانه پرې ورسیږي او هلته یوه ټکنۍ کومه موضوع د هند سره ولري هغه جدا بحث دی او چې تر دغه ځایه پورې دا راشي، خو نه دا هیڅ وخت کېدای نه شي چې پاکستان د دې مخالفت وکړي، دا تړون شوی دی او دا پاکستان هم دا غواړي چې دغه پروژه په ډېر ښه تکمیل باندې اړیکې وڅومره سره نږدې شي، دغه پروژه څومره حده پورې دې باعث کېدای شي چې د ګاونډیو تر منځ دغه سیاسي ناندرۍ چې دغه پای ته ورسوي بالاخره د ورورۍ فضا رامنځته شي. دلته همدغه د ورورۍ فضا اعتماد چې پیدا کېږي، همدغه د پروژو د لارې، همدغه د شرکتو د لارې، همدغه د ورکړې او درکړې، او همدغه یو ښه پل دی چې د پاکستان د هند او د افغانستان تر منځ تیریږي، دا هغه پل دی چې بیا د پاکستان هم تنه استفاده وکړي، هند هم وکړي، او افغانستان هم تنه وکړي. نو که چیرته د دې نه ښه استفاده ونه شي نو دا به ډېر ناورین ته ځي، دا بیا ډېر بدې ته فیل ته به ځي. نو خو دلته یوازینی هدف او مطلب چې د ټولو هېوادونو زه فکر کوم د درې واړو هېوادونو یوازینی هدف به همدا وي چې انشاءالله دا پروژه به ډېره ښه تکمیلېږي او ډېر به ښه سرته رسېږي، بشپړه کېږي به انشاءالله. نړۍ منده کوو وزیر صاحب، که وخت بیا هم تاسو ته راګرځم، استاد محترم تاسو ته راځم،
ننګونی سوي سره د شي مثبت ارزونه شو دا یو خپل د افغانان لپاره د پاکستان لپاره د هندستان لپاره همدارنګ ترکمنستان لپاره سیمه ټول هیوادونو لپاره یو اقتصادي لوی پروژه ټول د خرسيږي ننګونی سوي هغه څه چې په اسلام باندې څړې ویری چې خدای مکه د سی حالت را مست کیږي دغه پروژه متاثر شي ټاپي د سری اقتصادي پروژې په وړاندې سره د فرصتونو د تطبیق لپاره ډېر دي ولی په وړاندې ننګونې هم ډېرې زیاتې دي چې وړاندې تاسې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د اړیکو خړپړوالی یا د هندوستان او پاکستان ترمنځ چې دوی ترمنځ دغه اختلافات ډېره اوږده مخینه لري او د ډېر وخت راهیسې کابل اسلام آباد یا اسلام آباد او دلی چې دی په خپل منځ کې ځینې اختلافات لري او دې کې شک نشته خو شاید په دغه برخه کې ډېر اختلاف ځکه دوی ونه کړي چې دغه یو اقتصادي پروژه ده او دنه درې واړه هیوادونه تازه کیږي خو ولې په سیمه کې داسې هیوادونه شته چې نه غواړي دغه پروژه د تطبیق شي او د دې پروژې په تطبیق سره کېدای شي د هغوی ګټې وننګول شي ځینې هیوادونه شاید د سیمې هیوادونه یا د اروپا او امریکا پورې ځینې هیوادونه د دې پروژې مخالفت په غیر مستقیم یا مستقیم ډول باندې وکړي چې ښه مثال زمونږ په ګاونډ کې د ایران هیواد ده چې که چېرته د ترکمنستان انرژي راواردېږي افغانستان تو پاکستان او ترنستان نو طبعا دا به د ایران د انرژۍ په منابعو باندې چې نورې نړۍ ته دوی صادروي د هغوی په صادراتو کې به کموالی راولي او د هغوی په اقتصادي لحاظ هغوی ته یو تاوان ده نو زما په اند باندې چې په سیمه کې ایران د تر څنګ چین او ځینې نور هیوادونه د دغه سترو پروژو د دغه سرې پروژې مخالفت وکړي مثلا د چین څخه پاکستان د ډېرې انرژۍ غوښتنه کوي او ترې نه اخیستم ده شاید د دغه پروژې د تطبیق نه وروسته پاکستان په چین باندې دومره متکی نه اوسي د ده تر څنګ خپله روسیه هغه هیواد ده چې دوی نه غواړي چې د منځنۍ اسیا هغه د انرژۍ منابع چې په هغه کې نفت او ګاز وغیره نور څه دي هغه د نړۍ نورو هیوادونو ته په داسې شکل باندې وارد شي چې هغه د روسیې د انرژۍ په منابعو باندې بد اغېزه وکړي همداشان د امریکا او اروپا هغه هیوادونه چې هغوی په دغه برخه کې ډېر صادرات لري او د همدغې صادراتو د نگانې خپل اقتصاد بډای کړی ده او په نورو هیوادونو باندې په نړۍ باندې او په تېره کې بیا په وروسته پاتو غوندې هیوادونو باندې چې دی دوی دا د فشار یوه اله ګرځولې ده د دغه پروژې سره د دې چې ما وړاندې یادونه وکړه چې فرصتونه هم شولې ننګونې هم ډېرې دي خو د دې هر څه لپاره مهمه دا ده چې په افغانستان کې د ټاپي پروژې د تطبیق لپاره باید سیاسي ثبات واوسي نړیواله سیالي تر کومه حده پورې دغه پروژه ننګول شي مثلا د روسیې او د امریکا ترمنځ تازه د اوکراین جګړه لام تقریبا کلنو شو روان دي او دغه جګړه ورسته بلې ګرمۍ په خپل دغه لوی سیالي تر کومه حده پورې دغه پروژه ننګول شي حلیمی صاحب محترم ورځ تر بلې په نړۍ کې داسې مسایل راپورته کیږي چې هغه د نړۍ نظم لا ورځ تر بلې د ګډوډۍ خواته بیایي مثلا د اوکراین او د فلسطین او د تورت نور مسایل هغه څه دي چې په اوس وخت کې نړۍ څو قطبي ته وړې ده او نړۍ په څو برخو باندې ویشلې ده په نړیواله کچه به د دغه پروژې په وړاندې باندې ننګونې ډېرې زیاتې خو زه باور لرم چې څلور وړه هیوادونه چې په دغه پروژه کې داخل دي دوی به د دغه تطبیق لپاره ډېره هڅه کوي ډېر کوشش به کوي چې څومره مخالفتونه دي د هغه په وړاندې باندې دوی په کلکه ودرېږي مقاومت وکړي او دغه پروژه چې ده سر ته ورسوي خو د هغه وخت کېږي چې ډېره ناامنۍ او د بې ثباتۍ ادعاوې چې کېږي هغه د افغانستان او د پاکستان په خاوره کې چې کوم هغه ګډوډۍ نه دي یا د سیاسي ثبات نشتون دی یا د اختلافاتو منځ راتګ دی یا شاید هغه هیوادونه چې غواړي دغه پروژه د منځه ویسي دغسې یو غوغا په نړۍ کې په میډیا کې رامنځته کړي چې دلته امنیت نشته دلته ثبات نشته دلته مخالفتونه دي دلته مقاومت دی د مصرف هم بې ځایه دی نو کېدای شي د دغسې یو غوغا دپاره یا د میډیا او د رسنیو نه هغوی استفاده وکړي او د دغه پروژې مخنیوی وکړي د پروژې ښکېل هیوادونه باید څه وکړي په دغه برخه کې مثلا دغه ترکمنستان افغانستان پاکستان هندوستان باید څه وکړي تر څو لکه څنګه چې تاسو یې وړه اشاره وکړئ تبلیغاتو په برخه کې چې کېدای شي ځان خراب کړي چې ګنې افغانستان او پاکستان کې نامنی دو دغسې یو حالت کې دغه د پروژې پیلېدل یا ترسره کېدل ممکن نه دي څه چې هغه څه چې اندېښنې دي باید څه وکړي دغه ښکېل هیوادونه دغه برخې د مخنیوي لپاره باید څه وکړي حلیمی صاحب محترم دغه پروژه د څلور وړو هیوادونو لپاره یوه حیاتي پروژه ده
او دا پروژه کولای شي چې تلور وړه هیوادونه چې اوس وخت کې په یویشتمه پیړۍ کې بیل انرژی نه ژوند سختیږي د مشکلاتو سره مخ کیږي بله لار نشته دی. نو څلور وړه هیوادونه باید په ګډه د ده دپاره یو بورډ جوړ کړي او هغه بورډ د دغې پروژې د تطبیق څارنه وکړي، د دغې پروژې په وړاندې چې څومره ننګونې دي، څومره مخالفتونه دي، د دغه ټولو په وړاندې باندې دوی ودرېږي، مقاومت وکړي، هغه خلکو ته دوی قناعت ورکړي او دوی د دغسې یو ګزینې نه استفاده وکړي چې دغه پروژه په هر ډول وي باید د تطبیق تر کچې ورسیږي او د دغې انرژۍ څخه څلور وړه هیوادونه مستفید شي. د نورو هیوادونو په پرتله افغانستان دی ته ډېر اشد ضرورت لري، ځکه موږ د انرژۍ د کمښت سره مخامخ یو. موږ خپله د انرژۍ منابع لرو خو له بده بخته چې امکانات او فني پرسونل نه لرو چې راوی باسو او استخراج کو استفاده ترې وکړو. نو دا د افغانستان د خلکو دپاره یو ښه فرصت دی او په تېره افغان حکومت ته چې بلا غسیمه باندې چې دغه پایپلاین تیریږي له بده بخته باید ووایم چې د جګړې په ټولو کلونو کې دغه سیمې ډېرې ځپل شوې دي. نو د دغې پروژې د تطبیق نه وروسته به دغه سیمې چې وخت ناوخت په ترې د نامنیو د مرګ ژوبلي خبرونه راتلل، انشاءالله له ده نه وروسته به د بیا د خوښیو زیرې د آبادۍ او د سوکالۍ زیرې او د دغه خلکو د آرام او باسکونه ژوند زیرې به ترېنه راځي. نړۍ مننه کوو ښاغلی استاد وفي الله خالد د سیاست شورا شون کې همدارنګه ښاغلی اجمل وزیري ټولنیز فعال شون کې له تاسو مننه کوو چې پروګرام ته نړۍ مننه کوو. د شرق ګلوبل د لیدونکو ډېرو قدرمن لیدونکو اوریدونکو دا زموږ اوسنۍ خبرونه تر راتلونکي بل نوي خبرونه چې بیا ستاسو په درنې خدمت کې حاضر کړو. تاسو په لوی مطالعه څخه تل اوس باندې خوشحاله سوکانه اوسئ. الله مو مل شي. د شرق تلویزیون ټولې خپرونې په یوټیوب چینل کې زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ ترڅو تازه او په زړه پورې خپرونې وګورئ.